یو حدیث به ته بیان کوم د ایمان به سم ډېر شي ډېر خوندور حدیث یو حدیث کې راځي وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته یو بوډا سړی راغی بوډا سپین ږیری او د روزي په دې سترګو پرتې وي دومره بوډا شي او امسا ورسره لاس کې وه راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته یو تپوس کومه ورته وکړه صحابه کرام ډېر حیران شو چې ډېر لوی عمر والا سړی راغلی په خبرو هم داسې خاص نه پوهېدو څوک سړی عمر ډېر شي وایي خبرې صفا نه وي زه یو تپوس کوم هغه یې وکړه وی ارأیت رجلا عمل الذنوب وی د هغه سړي په باره کې راته ووایه یو سړی دی چې ډېر ګناهونه یې کړي دي ښه څومره دي وی عمل الذنوب كلها یو ګناه یې نه ده پرېښوده یوه یې نه ده پرېښودي بلکې لو قسمت على اهل الارض لاوبقتهم که چېرته دغه ګناهونه دي په دې ځمکه وله باندې تقسیم کړو ټول به تباه شي دا بوډا سوال وکړو نو سوال سره دا خو یو سړی دی ځه وی اله من توبه دی به معاف کړي الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی هل اسلمت پوه شو چې اسلام دې راوړی که نه هغه یو په ټکه اسلام قبول کړو ګواهي ورکړه د لا اله الا الله بیا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی اوس واوره جواب واوره تفعل الخيرات د نیکي کارونه به دننه باید ډېر کې وتترك السيئات او ګناهونه ټول پرېږده فيجعلهن الله لك كلهن خيرات دا څومره ګناهونه چې ته ووایي چې دا ټوله دنیا به تباه کړي دا ټولې به دې نیکیانې شي دا کریم ذات دی دا د اکرم او ناشنه دا ده وی هغه سړی بیا راغی ودرېد پلار ډېر خوشحاله شو بیا راغی وی یا رسول الله وغدراتي وفجراتي زما هغه ګناهونه فسق او فجور لکه بیا مې سړی داسې ګناهونه ډېر زیات دي چې دی بیا راغی یا رسول الله وغدراتي وفجراتي ډېر ګناهونه دي غدر او خیانت او دوکې دړاکې فسق او فجور هر څه ما کړي او د دې عمره پورې کړي دي چې روزي به کوم ځای دي روزي په سترګو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی وغدراتک وفجراتک او وی دغه غدرات او د فجرات به در ټول په نیکیانو بدل کړي وی هغه سړي هغه بوډا د پناه کېدو پورې به بیا دغه ټکې وي الله اکبر الله اکبر تعجب وکړي چې دا څه ناشنا کریم ذات دی څومره مهربانه ذات دی څومره لوی ذات دی چې د دومره ګناهونو سره ورته یو سړی ور مخامخ شي او دغه معامله بیا دغه ده